دویم نمبر سبق د علماء کرام کی آرا د علماء کرام مشورے آرا رائے جمع د صحیح د رائے تیر شي تو سرائے د خالی جمع آرا رسی تاریخ اسلام کے متعلق اکابر امت و اخبارات کی شاندار آرا جو ہمیں موصول ہوئی ہے دی تاریخ اسلام په باره کې اکابر امت شتل شي مشرون دی امت ولا کوم مشرون دی اکبر جمع ده کنه ربه ټکه ده دی اخباراتو نه دی خبرونو نه شاندار آرا دی شون ولا شاندار منه دی شون ولا جو آرا ہمیں موصول ہوئی ہے چې کومې مشواری مو تر رسیدلی دی کنه موصول منه رسیدل خالی دی روپے موصول کړي خو تا ورسیدي کنه وہ اگر سب مفصل لکھی جائے کاٹولی تفصیل سره سوالے کے تو اس کے لیے یہ مختصر سی جگہ بالکل ناکافی ہے اگر دا پردہ مختصر جو خو کافی نہ دا ناکافی کافی تیل شي ناکافی کافی تیل شي نا سره شروع کیوا لگا ناکافی اس لیے بعض اکابر و اخبارات کی چیدہ کلمات ان کی آرام سے درج کیے جاتے ہیں دی دیوا جنا ټولی خو نشو لیکای کنه خود زنه د اکابر و اخباراتو له کومې چاڼشوي کلمې دي چې چشتل شي چاڼشوي چاڼ تیل شي صحیح ده چاڼې کلمې چې کومې دي مشواري دي همو لیکو دلته حضرت مولانا سید حسین احمد صاحب مدنی صدر المدرسین دارالعلوم دیوبند کی پسندیدگی کا اندازہ اس سے ہو سکتا ہے کہ بہت سے مدارس میں اس کو داخل درس کرا چکے ہیں کسی درس مضاف شکن داخل درس اور کرا رہے ہیں مولانا سید حسین احمد صاحب صدر المدرسین چشتل شي مدرسین و مشر یا دارالعلوم دیوبند کنه دغه خواخوالي نه دا اندازه مو کول شو پسندیدگی منه خواخواله څه په ډیرو مدرسو کې دا تاریخ سے داخل درس کړو لکه و ساده صحیح ده او کوي یا مخ یا وکنه دا کې تو قرار رہے منه فی الحال دیا کوي دا یو سی مستقبل منه نه د فی الحال منه شو قرار رہے دا فی الحال دا حضرت مولانا محمد کفایت اللہ صاحب صدر جمعیت العلماء تحریر فرماتے ہیں مولانا مفتی کفایت اللہ صاحب لکھی تحریر فرمانا منه لیکلی تل شي لکنا صحیح ده اس دعا سے رنگیز ٹاکہ ادبی دا کنا تحریر فرماتے ہیں یا لکھتے ہیں دوڑی وہاں مانا دا تحریر خرابی لفظ لکھانی تیل شی کنا دا فرمانا سی دو اداب دا پاری پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا دسی تیل شی پیغمبر علیہ السلام نے کہا وہ کہاں چوک نہیں فرمایا یہی کہا کہ تاریخ اسلام کو میں نے پڑھا یہ کتاب یقیناً اس کا حق رکھتی ہے کہ اسکولوں انجمنوں مکاتیب وغیرہ میں اس کو داخل درس کیا جائے دا مولانا صاحب یہی کنا تاریخ اسلام دا کی توسیع دا مو مطالعه کړو وم یلو یقینا د دې حق لري چې په سکولو کې انجمنو کې مکاتیب منا سکولونو تیل شي کوم اداري سیر کې سبا کې شسا کې دو داخل کړی شي ډېر پیدامن د مشمونو لپاره لکانو لپاره صحیح ده انجمن خو پیژندې کنه دا ټکه انجمن پړېږي خال کې انجمن یې کنه انجمن صحیح ده حضرت مولانا محمد اعزاز علی صاحب استاذ فقہ و ادب دارالعلوم دیوبند جن کے امر و ارشاد کی بنا پر اور جن کے زیر ہدایت یہ سلسلہ تالیف ہوا ہے ایک بطور تقریض بسیط ملفوظہ عالیہ کے تحت ارشاد فرماتے ہیں اس کا سر جیسے مولانا محمد اعزاز علی صاحب سو دا خودی پی کی و ادب استاذ دارالعلوم دیوبند کی کنا دیغه په امر سره امر و ارشاد منا مختصی صدا استاذ فقہ دا دی په امر سره اور جن کی زیر ہدایت دیغه په مشورے سره زیر ہدایت چشتل شي مشورے سره زیر خلون دی تل شي ہدایت منه مشوره ونه بس مورد ده یہ سلسلہ تالیف ہوا ہے دا کوم کتاب د لیکل شوی ده تالیف ہوا ہے منه لیکل شوی ده جمع کولی تل تالیف ایک بطور تقریض بسیط یو د تقریض کی دو لیکي صحیح ده تقریض دی تل شي ته کتاب والی کی کنه اول استاد یو ګوري چالنی کی څنګه د شی غلطی د شور کی صحیح دی د تقریض یل شي نظر سنی و تل شي صحیح ده نظر سنی معنا دویا مری نظیر پچول نظر سنی را بیٹا کیا کنه
بسیط منا اوږده تیل شي. صحیح ده. ملفوظ عالیه کې تحت په یوې جملې کې دا خبره کوي ارشاد فرمایي کسې دا لیکلي ملفوظ عالیه دې تل شي کوم سړی خبر یو کې که نه حال بیا هغه له خبرې جمع کوي که علیکه در سړی وي که نه ماته ملفوظات ویل شي لکه ملفوظات تنویس یې ولکې توب ده ډېر غاټ ته. صحیح ده. ملفوظات نومیږي نو د ملفوظ مفرد د ملفوظات بیا ډېر وتیل شي. هغه دا یا که نه د کومه مولانا عزیزالي صاحب خبره کړې دا خبره اس رسالے میں نہ تو مغلق الفاظ ہیں په دغه رسالې کې د دې کتابه کې نه خدای ټکی شته څه ګرون وي مغلق منه مشکل ګرون ټکو تیل شي نه عقول ساپلا سے بالا مزمین نور کې داسې مضمونونه دي چې د عقول ساپلا نه پوسې عقول ساپلا مو عقل دل ساپلا منه لون دي. صحیح ده. داسې خبرې خو نه سي مو عقل کې نه رسی کنه. سلاست مضامین کا یہ حال ہے دی کې د مضمونونه ډېر روان دي روان انداز کې لیکلي سلاست روان تیل شي. صحیح ده. سلاست تیل شي. صحیح ده. سلاست دی تیل شي کنه سیوا خبره سړی روانه کې ځنور کې خخېږي رخخې کله و بل وځي کله بل بل سلاست من د سیز تو ځون سره و بیي و بوغونه. مضامین کا یہ حال ہے دا حال ہے کہ متوسط درجے کا ذہین بچہ بھی بآسانی سمجھ سکتا ہے. درمیانه ذهن ولا وړکه چې هغه په دې پیږي وړکه درې قسم یو ذهین وي کنه کې متوسط یو ادنا ذهن ولې. الفاظ میں اختصار ملحوظ رکھا ہے په الفاظو کې مختصر والے ساتله ده. صحیح ده. ډېر اوږده اوږده نه دي. جس قدر حالات ہیں اور جو بات لکھی ہیں څومره حالات دي که کومه خبرې لیکلې او مستحکم هغه مضبوطه ده. مستحکم چې تل شي مضبوط تل شي مستحکم. میری رائے ہے مو مشورہ دا کہ اس رسالے کی ترویج مسلمانان هند کا اولین فریضہ ہے چې د هند مسلمانانو ته دغه رسالې رواج ورکول پکور دي. ترویج معنا رواج یعنی خای عامه کوي کنه لای کی کوي شعر کوي خلکو ته شعر کول دل شي ترویج وہ بولتے خای. تبلیغی انجمن ان کے ذریعے اپنے تبلیغی مقاصد میں باحسن وجوه کامیاب ہو سکتی ہیں. کوم تبلیغی انجمن دي کنه دعوتی تبلیغ ولا کور کې ارشاد ولا هغه په خپل مقصدونو کې کنه د دې رسالې نه ښه کامیابېدل شي. په احسن وجوه منه احسن منه ښه تل شي. اچھا صحیح ده. وجوه منه طریقہ په ښې طریقې سره کامیابېدل شي. اسلامی مدارس کو تو اس میں بہت زیادہ سرگرمی سے کام لینے کی ضرورت ہے. وڅ کوم اسلامی مدرسې دا ته په دې کې یا ډېر ګارمې طریقې سره کور کول پکور دي.